نوی کال دی، نوی ورځ د جانان درومي، شبه شړک وخه بارانه بیرته راشه. نوی کال دی، نوی ورځ د جانان درومي، شبه شړک وخه جانانه بیرته راشه. چې د لږ حسن مالک شوي ایسته ورک شوي، ته خو لاړې تر اسمانه بیرته راشه. چې د لږ حسن مالک شوي ایسته ورک شوي، ته خو لاړې تر اسمانه بیرته راشه. او ته زمونږ کاله پرېښو سیده لاړې، ته زمونږ کاله پرېښو سیده لاړې، ته زمونږ کاله پرېښو سیده لاړې، وک مکله و نادانه بیرته راشه. او دا شعر دی فضل مومن صاحب تړالی وي چې مینا امن ژوند درله په یو امیل کې پیرم، مینا امن ژوند درله په یو امیل کې پیرم، ای سندرې درته وایم خو رباب شته او که نه. بنګړي تا زمونږ کاله پرېښو سیده لاړې، وکه مکله و نادانه بیرته راشه. او بنګړي راوړه، بنګړي کې د زغره واخله، ای د نوي د ورځوانه بیرته راشه. زه لیوال یم له ډېرو سختو نه یم، زه لیوال یم له ډېرو سخت نه یم، زه به مړ شمه جانانه بیرته راشه. څو شعرونه دي چې امن پرې ژوندی وي او جنګونه پکې مړه، په داسې یو سندره کې ثواب شته او که نه. د سود په کاروبار کې بلا حجونه وکړل، د بر کلي کې ښاغه یو نواب شته او که نه. د کلي یو ملنګ له باچا خان په خوب کې راغلی، وی د دې دور پښتون کې انقلاب شته او که نه. مینا امن ژوند درله په یو امیل کې پیرم، مینا امن ژوند درله په یو امیل کې پیرم، سندرې درته وایم خو رباب شته او که نه. اجازه درنه اخلي ای په بیا بیا څه پته لګي، اجازه درنه اخلي په بیا بیا څه پته لګي، لیوال سره د یاره څه حساب شته او که نه. ډېره مننه کوم ووایه نظم ووایه راشي. ملګرو عارف لیوال نه یو نظم اورو، خو تاسو د خپلې موجودګۍ احساس نه ورکوئ. زه فکر کوم چې تاسو لږ لاس اوچت کړئ چې دلته مونږ سره څومره ملګري ناست دي. یو دا بل هم اوچت کړئ، اوس یې خپلو کې میلاو کړئ لږه. دغسې داد پکار دی شاعر له دغسې. راځئ لیوال صاحب. په غوښتنه باندې نظم راځم، د وخت په کمی په وجه باندې ما نظمونه ویلو. ما چې پرېږدې ای جانان او ښه کلونه ورکې تېر شي، ما چې پرېږدې ای جانان او ښه کلونه ورکې تېر شي، چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي. ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي، بیا به ته په خلکو بار شي، دا دنیا به په تا بار شي. زه به هله در یادېږم، مخې مخې ته دې کېږم، خو بیا به ستا د ګوتو وتیم، بیا به ستا د وسه بار یم ارمانه، بیا به ستا د ګوتو وتیم، بیا به ستا د وسه بار یم، بیا به ته لاسونه مړه وړي، بیا به ستا د لاسه بار یم، بیا به ته په ژوند کې تنګ شي، ستا ژوندون به په عذاب شي، شي دنیا به په تا تنګه، ستا سکون به په عذاب شي، بیا به خوب د ستا نه لاړ شي، په نشو به وده کېږي، په سوچونو کې به پروت یې، په ګولو به وده کېږي، خوب به نه وي ګرانه یاره، په دوکو به وده کېږي، بیا به خوب کې درله راشم. فضل مومن صاحب بیا به خوب کې درله راشم، لیونتوب کې درله راشم، بیا به تا سره په شور شم، بیا به تا سره په زور شم. ای ځواني به درنه غواړم، ای خاني به درنه غواړم، خپل ښایست به درنه غواړم، ای ثاني به درنه غواړم. بیا چې ته له خوبه پاسې، رپېدو کې به راپاسې، په سلګو کې به راپاسې، ته به دومره وارخطا یې، ته به دومره حد له راشي چې زما تکل به وکړي او زما بس به راشي، په کوڅو کې به راسر شي، نیمو شپو کې به راسر شي، په کوڅو کې به راسر شي، نیمو شپو کې به راسر شي، په تیارو کې به راسر شي، ای لیواله ای لیواله ای لیواله، ادیرو کې به راسر شي. بیا به سلی اواز درکړي، بیا به مړی اواز درکړي، دایم دایم په ما ګرانه، دایم دایم جانانه، دایم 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 په ما ګرانه، دایم دایم جانانه. ته به بیا په چغو سر شي، ښې ګیلې به راته وکړي، د دې ستړي ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي، زه به نه ښکارم جانانه، خو اواز به درله درکم، زه به نه ښکارم جانانه عباس خانه، زه به
نه ښکارم جانانه خو اواز به درله درکړم ای چې دومره غوندې ژوند وی چې مې ستا قدر کولی چې د ستا دپاره ژوند وی چې مې ستا قدر کولی بیا به چپه خاموشي شي زه به غلی شم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه بیا به چپه خاموشي شي زه به غلی یم جانانه دومره واک به زما نه وي زه به مړی یم جانانه ته خفه زمانه نه شي ستړي نه کوي خبرې زه به مړی یم جانانه مړي نه کوي خبرې ته به بیا به چې غوسه شي ښې ترخې کړي پکې به وکړي एकदمی به په خندا شي سمدستي به په خندا شي ستا آواز به ټول بدل شي ستا انداز به ټول بدل شي ای په لارو کې به ناست یې په خاورو کې به ناست ته به بیا په چغو جاړې ما به بیا له خدایه غواړې اخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی شي ته بیخي به لیونی شي